Welcome to the 99 days spoken English course. بخیر راغلی spoken English course ته. Day number 24 څلوېښتمه ورځ. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې د دې کوم مخکیني کلاسونه ستاسو نه تیر شوي دي یا کوم را روان کلاسونه په ترتیب سره وګورئ نو بیا د دې ویډیو لاندې ډسکرپشن کې څوک پیژني په هغې کې هم لینک شته دی او که نه وي نو زموږ یوټیوب چینل ته لاړ شئ. هلته به تاسو ته پخپله د دې کلاسونه چې دی په ترتیب سره پراته وي د هغې نه تاسو کولی شئ د ټول کلاسونه وګورئ او داسې نور درسونه هم هلته شته دی چې کوم غواړئ چې انګلیش د کارټون نه زده کوئ چې انګلیش سنټنس ویل کېږي پښتو ته معنا کېږي یعنې هر څه زموږ په یوټیوب کې شته ورشئ او هلته یې وګورئ. نو اوس راځو چې د نن کلاس کې موږ څه زده کوو. درس کې چې مخکې په دې درسونو کې موږ زده کړو لکه have to has to بیا موږ پازیټیو زده کړی بیا موږ نیګیټیو زده کړلی نو اوس به موږ انټراګیټیو یعنې د دې کوېشن به زده کوو چې سوال به پکې څنګه کوو. نو د هغې دپاره زه لنډ بیا تاسو ته وایم چې دا څه ته ویل کېږي چې یو کار باید وشي چې زه باید مکتب ته په وخت باندې لاړ شم زه باید سهار وختي راپاڅېږم ما ته پکار دی چې زه ډوډۍ په وختي وخورم ما ته پکار دی چې زه ښه خوراک وکړم یا زه باید ښه خوراک وکړم دوه معناګانې وي زه باید ما ته پکار دی یا زه اړ یم خو دا دوه معناګانې ډېرې چلیږي زه باید یا ما ته پکار دی چې. نو اوس کوېشن به څنګه کېږي موږ وایو باید هغه هلته لاړ شي آیا هغې ته پکار دی چې هغه لاړ شي آیا باید زه په وخت باندې کور ته راشم یو پوښتنه کوم هغې کې زه وایم چې ما ته یعنې دا شی پکار دی چې زه دا کار وکړم که ونه کړم یا هغه یې وکړي هغوی وکړي موږ یې وکړو نو په دې کې موږ کوېشن یې جوړوو. سمه ده. راځو انټراګیټیو ته اوسه انټراګیټیو سوالیه جملې شولې. سمه ده. دلته ګورئ مخکې موږ ډېر هر څه زده کړو که تاسو چېرته مخکیني کلاسونو کې پته ورته وي چې موږ ویل چې I have to بیا یو نیګیټیو I don't have to نو اوس همغه مشکل دی همغه مسله ده په دې کې دا do او does دا به سر ته لیکئ یو به ته لیکئ صحیح ده هغه سبجیکټ مطابق که چېرته he she it یعنې یو کس وي does ولیکه یعنې does he does she او که does احمد does ملاله do د I you we they یا plural nouns لکه do I do you do we do they do Ahmad and Malala یا do the teachers do the students do the children داسې بیا به have to په آخر کې ولګیا د سبجیکټ نه بعد نور همغه اول حالت د verb object لکه does she have to finish it today ګوره ما چې ویلې اول یو ټکی ولګوئ نو ته به سبجیکټ ته وګورې که چېرته سبجیکټ لکه he یا she یا it یو کس وي نو does ته مخکې ولګوه او have to ته وروسته ولګوه. لکه اوس زه وایم she دی نو زه به لیکم چې does she have to په دغه ترتیب سره یو ځای راځي does she have to finish it today آیا هغې ته پکار دی چې دا نن ختم کړي یا آیا هغه باید دا نن ختم کړي پوښتنه کېږي چې یعنې هغه دا کار باید وکړي که ویې نه کړي. یا دویم یو زه وایم که نه next example لکه do I have to go now آیا ما ته پکار دی چې زه اوس لاړ شم نو do دی I دی نو I چې کله دی ویل ځان په باره کې نو do ته مخکې که که نه نو چې do I او بیا have to ولګوه چې do I have to go now آیا ما ته پکار دی چې زه اوس لاړ شم یا آیا باید زه اوس لاړ شم. یا اوس زه بل یو وایم چې دلته اوس دی دی زموږ سره نو دی خو ډېر دی نو do به ته ضرور موږ مخکې لیکو چې do they have to attend the meeting آیا هغوی ته پکار دی چې د غونډه اټینډ کړي مطلب دا غونډې ته لاړ شي ګډون پکې وکړي هغوی ته دا پکار دی که نه پوښتنه کېږي چې do they have to نو امید لرم چې پوه شوي به وایي چې کله he she it راځي نو does ته مخکې لیکئ لکه does she have to does he have to does احمد have to که چېرته ډېر وي لکه I do I have to بیا do لیکئ یا do you have to do they have to do we have to په دې ترتیب سره کوم دلته he دی نو does ته مخکې راځي does he have to wear uniform آیا هغه ته پکار دی چې یونیفارم واغوندي یا آیا هغه باید یونیفارم واغوندي پوښتنه کېږي.
does he have to wear a uniform آیا هغه باید یو یونیفارم واغوندي اوس راځو د vocabulary part ته په vocabulary کې په لغاتونو کې موږ نن 5 زده کوو نمبر 1 دی hunt ښکار کول شکار کول موږ څوک ته ښکار کول وایي څوک ته شکار کول وایي نو hunt lot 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 ډېر یا زیات medal یا medal means moment شیبه یعنی یو لنډ وخت ویل کېږي موږ چې وایو که نه wait a moment یعنی لږ صبر وکړه pleased خوشحاله یا راضي pleased last part اخرنی ځای homework دی او دا homework ستاسو د ټولو نه ډېر مهم homework دا یو دی څه به کوئ لس سنټنس یې به په پازیټیو کې ولیکئ دا ستاسو اخرنی homework دی چې دا مو زده شي بیا د homework کې هېڅ هم نه زده کېږي او بیا د پریکټس څخه have to په has to کې به په پازیټیو کې لس سنټنس به ولیکئ بیا به هغه نیګیټیو او انټراګیټیو ته ور واړوئ لکه څنګه ګورئ یو سنټنس اول ولیکئ ګورئ زما غوږ کې ده I have to go now زه باید اوس لاړ شم د دې نیګیټیو لاندې ولیکه لکه I don't have to go now زه باید اوس لاړ نه شم کوېسچن وکړه ځان نه چې do I have to go now آیا باید زه اوس لاړ شم یا هی کې he has to has راځي he has to go now هغه باید اوس لاړ شي نو نیګیټیو کې څه شو he doesn't has to نو have to بیا راځي he doesn't have to go now هغه باید اوس لاړ نه شي does he have to go now آیا هغه باید اوس لاړ شي هغه ته پکار دی چې اوس لاړ شي پوښتنه شوله نو نن کلاس شارټ هم و لنډ هم و خو دا ټول درس پکې تکرار شو دا د have to اخرنۍ برخه وه چې دا ډېر کلاس هم پکې ویله ځکه مهم هم دا یو دی